انسیډنس به همیشه تاسو سره د کریټیکل انګل نه زیاته وي نو اله به تاسو سره ټوټل انټرنل ریفلیکشن کیږي. السلام علیکم. نن موږ ډیسکس کوو ټوټل انټرنل ریفلیکشن. په دې لیکچر کې موږ دا زده کوو چې ټوټل انټرنل ریفلیکشن څه ته وایي، د هغې دپاره کم کنډیشنز دي، او لاست کې موږ ډیسکس کوو چې د کریټیکل انګل او د ریفریکټیو انډیکس خپلو کې څه ریلیشن دی. د ټول نه پهله راځو چې ټوټل انټرنل ریفلیکشن څه ته وایي. نو ګوره ډیفینیشن هم درته لیکلی دی، ډایګرام مې هم درته جوړ کړی دی. د ټول نه پهله تاسو په ډایګرام باندې پوهیږم نو بیا به تاسو ډیفینیشن ډېر زیات آسان شي. ګوره مونږ تیر لیکچر کې ډسکس کړو چې تیر لیکچر نه بلکې هغې نه مخکې لیکچر کې مونږ ډسکس کړو ریفریکشن اف لایټ. مونږ ویلو چې لایټ چې کوم دی یو میډیم نه بل میډیم ته انټر کیږي نو دغه څه راځي، د په ډایرکشن کې سلایټلی چینج راځي. بیا دا مونږ ډسکس کړو چې یو لایټ چې کوم دی دا د ریئر میډیم نه ډینسر ته ځي، دی به نارمل طرف ته بیند کیږي، او کچری تاسو سره یو لایټ چې کوم دی د ډینسر میډیم نه لایټر ته ځي دی به اوی فرام د نارمل بیند کیږي. که تاسو په ریفریکشن باندې کنسپټ نه وي کلیر نو تاسو لاړ شئ هغه لیکچر وګورئ، بیا به تاسو دې کې څه مسله نه وي. نو ګوره دلته کې ما چې کوم دی لاندنی ډینسر میډیم دی، بر ریئر میډیم دی، د ډینسټي زیاته د ډینسټي کمه ده. نو لایټ چې کوم دی ګوره د ډینسر میډیم نه روان دی او چې کله د لایټر میډیم ته انټر شو نو ګوره د نارمل نه اوی بیډ شو. صحیح ده که نه؟ نو ګوره دې انګل ته مونږ وایو چې کوم انګل سره دا لایټ انسیډنټ کیږي دې ته مونږ وایو انګل اف انسیډنس. ٹھیک شو کنه؟ او چې کوم انګل سره ګوره د نارمل سره څومره انګل جوړ کړ ریفریکټ شو نو دې ته مونږ وایو انګل اف ریفریکشن ورته وایو. ٹھیک شو؟ اوس ما داسې کار وکړو چې دا انګل اف انسیډنس مې لږه زیاته کړې، انګل اف انسیډنس مې لږه شانتې زیاته کړه. نو چې انګل اف انسیډنس مې زیاته کړه نو تاسو سره ګوره چې کومه ریفریکټیو انګل ده هغه هم تاسو سره څه شوه، زیاته شوه. ښه صحیح ده که نه؟ ریفریکټیو انګل هم موږ سره زیاته شوه. نو ګوره لایټ چې کوم دی ورو ورو څه کوم هغه انسیډنس انګل زیاتوم. دارنګه چې کوم دی که زه دومره انګل هغه زیاته کړم چې تاسو سره د هغې د وجې نه ګوره دا تاسو سره انسیډنس انګل شو. ټیک شو؟ چې زه کله انسیډنس انګل دومره زیاته کړم چې د هغې د وجې نه تاسو سره چې کوم ریفریکټیو انګل ده دا موږ سره شي 90 ډیګري شي. صحیح ده که نه؟ چې کوم ریفریکټیو انګل ده دا موږ سره 90 ډیګري شي. نو دې انسیډنس انګل ته بیا موږ انسیډنس نه بلکې دې ته یو خاص نوم ورکړو کریټیکل انګل ورته وایو. څه ورته وایو؟ کریټیکل انګل. ګوره ښه کریټیکل انګل څه ته وایي؟ هغه انګل هغه انسیډنس انګل چې په کوم باندې ریفریکټیو انګل 90 ډیګري شي نو دغه انسیډنس انګل ته موږ څه وایو؟ کریټیکل انګل ورته وایو. ښه صحیح ده؟ بیا وره چې هغه انسیډنس انګل چې د کوم د وجې نه ریفریکټیو انګل 90 ډیګري شي نو دې انسیډنس انګل ته بیا موږ کریټیکل انګل وایو. په خبره باندې پوه شئ؟ نو ښه اوس چې کله زه مزید د لایټ چې کوم دی هغه څه کوم د کریټیکل انګل نه لږ نور هم د انسیډنس انګل زیاتوم، پهله ګوره دا انسیډنس انګل د مطلب یې هم کریټیکل وایو. په دې باندې دا لایټ چې کوم دی دا بالکل باونډري ته پیرالل شو، مطلب نارمل سره څومره انګل جوړه کړه 90 ډیګري جوړه کړه. اوس که دا لایټ زه چې کوم دی دلته کې دا انګل زه مزید زیاتوم، ګورئ دا انګل مې څه کړې ده دا ګوره دلته کې دومره وه او اوس مې چې کوم دی ګورئ انسیډنس انګل مې نور هم زیاته کړه. نو چې کله مې انسیډنس انګل دا د کریټیکل انګل نه زیاته کړه نو لایټ چې کوم دی څه شو دی واپس څه شو دی هماغه میډیم ته واپس ریفلیکټ شو، ټوټلی ریفلیکټ شو. نو دې فینامینا ته موږ وایو ټوټل انټرنل ریفلیکشن ورته وایو. څه ورته وایو؟ ټوټل انټرنل ریفلیکشن. مطلب دا شو چې کله مو سره چې کومه انسیډنس انګل دا مو سره د کریټیکل انګل نه زیاته کوو نو په دې دوران کې دا سره چې کوم لایټ دا واپس هماغه میډیم ته ریفلیکټ کیږي. نو دې فینامینا ته موږ وایو ټوټل انټرنل ریفلیکشن. ګوره ریفلیکټ شو، ښه سیده ریفریکټ نه شو، ریفلیکټ شو، واپس باونس بیک شو هماغه میډیم ته. نو اوس که تاسو لږ ډیفینیشن طرف ته راشئ ګوره ورته ښه when light ray travel from denser medium to the rear medium. ګورئ لایټ چې کوم دی دا ډینسر میډیم نه روان که نه ریئر میډیم ته. ټیک شوه؟ and the angle of incidence is greater than the critical angle. او ګوره دلته کې وګوره چې کوم دی دا مزید دا انګل مې ورو ورو زیاتوله نو چې کومه دا انسیډنس انګل وه که نه چې کوم دې دوران کې ورته موږ کریټیکل ویلې ده نو دا د انسیډنس انګل ما څو کړه د کریټیکل انګل نه مې دا انسیډنس انګل ته څو کړه لږه زیاته کړه. اوس دا انګل نه دا موږ سره زیاته ده چا نه د کریټیکل انګل نه. نو همدا خبره دلته شوې ده چې تاسو سره and the angle of incidence is greater than the critical angle. او چې کله موږ انسیډنس انګل دا زیاته کړو د کریټیکل انګل نه نو تاسو سره څه ویل کېږي then light completely reflected back into the denser medium. نو دا لایټ په چې کوم دی واپس په دې ډینسر میډیم ته څه کېږي کمپلیټلی به ریفلیکټ کېږي، واپس به راځي. ټیک شو که نه؟ نو is called total internal reflection. نو دې فینامینا ته موږ څه وایو؟ ټوټل انټرنل ریفلیکشن. صحیح شو؟ اوس امید ده چې انشاءالله تاسو ته به دا کلیر شوي وي. اوس راځو چې د ټوټل انټرنل ریفلیکشن دپاره داسې کوم کنډیشنز دي چې د هغې د وجې نه به ټوټل انټرنل ریفلیکشن کېږي، ادروایز ګینې بیا به نه کېږي. نو نمبر 1 چې کوم کنډیشن دی هغه دا دی
چې ټوټل انټرنل ریفلیکشن به اله کیږي چې کله تاسو سره لایټ سوي لایټ travel from denser medium to lighter medium या रेयर मीडियम सही ده کنه مطلب دا دی چې ټوټل انټرنل ریفلیکشن به اله کیږي چې کله لایټ تاسو سره د ډینسر میډیم نه رواني او ریئر میډیم ته ځي نو اله به ټوټل انټرنل ریفلیکشن کیږي که داسې نه وه او دا سره لایټ چې کوم دی د ریئر نه ډینسر ته راتلو بیا به ټوټل انټرنل ریفلیکشن نه کیږي نمبر 1 کنډیشن دا دی چې لایټ به همیشه څه کیږي د ډینسر نه به لایټر میډیم ته ځي نو اله به ټوټل انټرنل ریفلیکشن فینومینا کیږي نمبر 2 ټوټل انټرنل ریفلیکشن به هله کیږي چې کله تاسو سره angle of incidence چې کوم دا څه وي دا تاسو سره greater than د چا نه وي دا تاسو سره angle critical angle ها چې کله تاسو سره angle of incidence دا موږ سره د critical angle نه زیاته شو لکه دلته ګوره دا critical angle و دینه angle of incidence لکه نور زیاته کنه دې دوران کې به تاسو سره د لایټ واپس ریفلیکټ شو مطلب ټوټل انټرنل ریفلیکشن فینومینا وشو نو دیم کنډیشن دا دی چې angle of incidence به همیشه تاسو سره د critical angle نه زیاته وي نو اله به تاسو سره ټوټل انټرنل ریفلیکشن کیږي کچری تاسو سره ټوټل angle of incidence چې کومه دا critical angle نه کم وا نو بیا به تاسو سره نه کیږي صحیح دی یا دې برابر و بیا هم نه کیږي نو دا سره به حاله ټوټل انټرنل ریفلیکشن کیږي چې کله انسیډنس انګل چې کوم دی دا د کریټیکل انګل نه شي هغه زیاته شي صحیح ده کنه دا دو کنډیشن موږ سره لازمی کنډیشن دي خا دې دوه کنډیشن چې کله سټیسفاید کیږي نو اله به ټوټل انټرنل ریفلیکشن کیږي اذروایز بیا به نه کیږي صحیح ده اوس راځو ریلیشن بټوین کریټیکل انګل اینڈ ریفریکټیو انډیکس موږ چې کوم دی د کریټیکل انګل او د ریفریکټیو انډیکس باره کې لګ ریلیشن روباسو نو کدا سیا چې موږ چې کوم د سنل لا ویلې وا او سنل لا کې موږ دا خبره کړې وا چې n1 sin angle of incidence is equal to n2 sin angle of refraction دا موږ سویلو دا موږ سنل لا ویلې وا ها اوس کله دا سکارو کما چې دا sin angle of refraction دلته منډیپلای دا کنه دا چې دی غاړه راولم ډیوایډ بشي n1 دلته کې منډیپلای دی n1 چې دی غاړه بولم ډیوایډ بشي مطلب دا شو کچری زدا سکارو کما چې دا چې کوم کوېسچن دی کنه کدا سي پی پی کوم سي د کني نو دا څه وته کوي چې موږ سو ګوي ډیوایډ both sides by n1 sin angle of refraction او ټیک شو ډیر سو چې کله ز both side په دی باندې ډیوایډ کوم تاسو سره بسره شي ورخه n1 sin angle of incidence is equal to n2 sin angle of refraction ها زه دا څه کار کوم دا سایډ او دا سایډ دوه به ډیوایډ کوم په چا باندې په n1 sin angle of refraction باندې به دا سایډ هم ډیوایډ کوم او n1 sin angle of refraction باندې به دا سایډ هم ډیوایډ کوم نو چې کته ګوري نو ما سره ګورل د کتا سره n1 سره کټ شو او sin angle of refraction سره کټ شو نو ما سره څه پاتې شو دلته ما سره پاتې شو sin angle of incidence divided by sin angle of refraction is equal to دلته پاتې شو ما سره n2 divided by n1 صحیح ده موږ څه کوو موږ د کریټیکل انګل او د ریفریکټیو انډیکس ریلیشن وباسو نو ګوره ورته کچری موږ چې کوم دی ګوره انسیډنس انګل دومره کو چې تاسو سره باغې باندې ریفریکټیو انګل څه شي دا 90 شي نو د انګل ته موږ کریټیکل انګل وایو مطلب دا شو چې تاسو سره کله انسیډنس انګل کریټیکل شي نو ریفریکټیو انډیکس موږ سره ریفریکټیو انګل موږ سره څه شو 90 ډیګري شو نو ته ورته د کیو لیکي چې ما سره کچری ساين په خپل ځای او کچری انګل اف انسیډنس ما سره کریټیکل انګل شي هغه د وجه نه چې کوم انګل اف ریفریکشن دی دا یو دا موږ سره سونه دا موږ سره بیا 90 ډیګري شي صحیح ده کنه از ایکوال ټو اوس دی وګورم لایټ د دی میډیم نه دی میډیم د زیاده ډینسر نه لایټ د زینو داتا سره n1 شو داتا سره n2 شو صحیح د فرست میډیم ته موږ n1 وایو دا غیر ریفریکټیو انډیکس موږ سره n1 د سیکنډ میډیم ریفریکټیو انډیکس موږ سره n2 نو دا موږ سره چې ډینسر دی دا لایټر دی فار ایگزامپل ایر دی نو ګوره ایر موږ سره لایټر میډیم دی نو د ایر چې کومه ریفریکټیو انډیکس موږ سره 1 دی ها مطلب چې n2 ما سره 1 دی نو ګوره کدا څه کارو کوم زه وته لیکم چې n2 ما سره ګوره د ریفریکټیو انډیکس 1 دی او n1 چې کوم دا ما سره یا واټر دی یا ګلاس دی ریفریکټیو انډیکس n1 شو صحیح د فرست میډیم دی او برانی تاسو سره سیکنډ دی صحیح چې کوم دی نه لایټ رواني هغه فرست میډیم شو
او چې کوم طرف ته ځي هغه سیکنډ شو. د فرست میډیم ریفریکټیو انډیکس n1 او د سیکنډ میډیم ریفریکټیو انډیکس n2 شو. صحیح ده. ها اوس دا ګوره کله ته خیال وکړو sin 90 ډیګري سره څه برابر دی؟ نو sin 90 ډیګري سره 1 برابر دی. نو دا به تاسو سره sin critical angle divided by څه راشي 1 راشي او is equal to دلته راشي 1 divided by n1. ټیک شو ډیر سونز. ها اوس ګوره کا sin theta چې کوم دی sin critical angle مطلب دا په 1 باندې ډیوایډ کړي نو دا راځي تاسو سره راشي sin او critical angle is equal to 1 divided by n1. مطلب څه خبره څه شو؟ مطلب دا شو چې تاسو سره critical angle او د refractive index خپلو کې inverse relation دی چې څومره تاسو سره د یو medium refractive index زیات وي مطلب د دې refraction زیات کیږي دومره به تاسو سره critical angle سوي دا به کم وي. څومره چې تاسو سره د یو medium refractive index کم وي دومره به critical angle موږ سره زیات وي. ټیک شو ډیر سونس. باقاعده چې کوم دی تاسو critical angle هم راويستې شي کله لکه دا سکارو کما چې ګوره خای دا انګل دا critical angle په خپل ځای باندې پرېدم نو ګوره critical angle په خپل ځای باندې پرېخه او دا sin چې کوم دا چې هغه راوړم دا بس شي sin inverse بشي sin inverse بشي او دلته براشي 1 divided by n1 براشي. صحیح ده. یا 1 divided by n لیکل هیڅ خبره نشته. مطلب دا دی اوس کدل دغه ته یو میډیم ریفریکټیو انډیکس پوت کی کنه او هغه نه سویلو په ونه بیا ډیوایډ کی او دا غي ساين انورس والی په کیلکولیټر باندې تاسو روا د هغه میډیم کریټیکل انګل راشي. که فار ایگزامپل دلته اوس ګوره ها ما دا څه کارو کو چې دا واټر ریفریکټیو انډیکس پوت کو 1.333. صحیح ده کنه. صحیح ده. نو تاسو را کدا واټر ریفریکټیو انډیکس پوت کو هغه دوه مې ډیوایډ کو او مې ساين نو سو تاسو را چې کوم انګل د کریټیکل انګل دا بلګه زیات راځي. ټیک شو. دغه رنګ کده واټر په ځای ما سو بدل کې ما د ګلاس ریفریکټیو انډیکس په د ګلاس کوم دی 1.5 ریفریکټیو انډیکس دی هغه د واټر نه لږ زیات دی مطلب په ګلاس کې ریفریکشن لږ زیات کیږي نو بیا چې کله داسې کار کوم چې 1 ډیوایډډ بای او د ګلاس ریفریکټیو انډیکس خپل کې ډیوایډ کوم ساين انورس والم د دې چې کوم کریټیکل انګل راځي به تاسو د واټر نه لګا کم وي. صحیح ده کنه. ولې چې د واټر چې کوم ریفریکټیو انډیکس دا مو سره کم دی نو لہذا د هغه کریټیکل انګل مو سره زیات راځي. مثال کے طور پر کہ تاسو کیلکولیټ هم کوي نو زما په خیال چې آی تھنک چې په پورا کیلکولیشن خپل تاسو نشو کولای یا کولای شي تاسو خبره نشته خو بهر حال تاسو په کیلکولیټر باندې او یا دلته به د صرف اولی کم تاسو بیا کیلکولیټ کوي ساين انورس او ګوره 1 ډیوایډډ بای د واټر چې کوم ریفریکټیو انډیکس یا موږ سره 1.33 دا یو دی. صحیح ده. نو دا دوه ډیوایډ کو ساين انورس والا دینه موږ سره چې کوم کریټیکل انګل دا راځي 49 ډیګري سونه راځي 49 ډیګري تاسو خیر دی کولای شي. صحیح ده. دغه رنګ غزه د ګلاس د ګلاس لپاره کریټیکل انګل معلومه کوم چې فار ایگزامپل دا لایټ دا ګلاس نه روان دی ایر ته نو بیا ولته کریټیکل انګل ما سره څومره وي نو کله تاسو کیلکولیټ کړئ لکه دلته به شارټ کټ بس ضرور کوم ګوره کریټیکل انګل از ایکوال ټو تاسو راشي ساين انورس. صحیح ده کنه. او ګوره 1 ډیوایډډ بای 1.5 بشي د ګلاس ریفریکټیو انډیکس ګوره زیات دی بیا نو چې کله دا ز کیلکولیټ کوم ساين انورس واخلم نو دینه موږ سره راځي کریټیکل انګل از ایکوال ټو آی تھنک 42 ډیګري راځي. خاطر خیر بیا لګ کنفرم کوي. صحیح ده. دا کیلکولیشن کوي چې څه راځي بهر چار څه راتلو نو تاسو سره به دا د هغه میډیم کریټیکل انګل راشي. ټیک شو ډیر سونس. دا زموږ لیکچر او د ټوټل انټرنل ریفریکشن باره کې امید ده چې ان شاء الله تاسو ته کلیر شي وي. که بیا هم څه مسله وي نو تاسو په کمنټس کې تاسو کولای شئ. زموږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او ویډیو کمپلیټ واچ کوئ چې نیکسٹ لیکچر کې بیا تاسو ته مسله نه وي. ګوره دې لیکچر کې هم موږ سره ریفریکشن اف لایټ هغه ډیسکس وو نو الریډي هغه مخکې موږ ډیسکس کړی دی نو که چا هغه لیکچر نه وي کتلی نو بیا به دې دلته نه پوهېږي چې دا ریفریکشن اف لایټ لا څه ته وایي. ټیک شوه. نو دې وجې نه تاسو ته وایم چې کوم لیکچر وي دا کمپلیټ ګورئ چې نیکسٹ لیکچر بیا تاسو ته اسان وي. نو ځان ډېر خیال ساتئ. الله حافظ.